السلام علیکم ګرانو کتونکو، امید لرم تاسو بخی. نن به زه تاسو ته ښیم د سکرین نه ګلاس څنګه اوچتول دي. رحمت استاد، تاسو سره کوم سکرین دی چې ګلاس اوچتوئ؟ دا ایل ای ډی ده که ایل سی ډی ده؟ دا ایل ای ډی ده، اوریجنل ده جی. پدې نه به ګلاس اوچتوئ تاسو؟ دا نوي کسان اکثر موږ سره دي په سبسکرایب کې، نو هغوی لکه ورته وښایي چې دا به سینګل لرې کوو. اوریجنل څنګه ده؟ سینګل اوریجنل اوریجنل ایل ای ډی ده، صحیح ده؟ ها، د دې دا سکرین مات دی، صحیح ده. موږ سره ګلاس روغ دی، خو ګلاس اوریجنل دی. ها، نوی او دې نه لرې کوو، ان شاء الله بل ته به لګو. لکه دې کې څه فرق دی؟ دا ورته وایي لګ چیرې دی؟ دې خپل سلیمینګ دی او مضبوط والی او مضبوط هم ډبل ایم جی. او صحیح ده، درز وخري لکه دا زیات تر او نوی چې کم دی زر ماتیږي. نو دا بس طریقه ورته وښایي. دا موږ سره ګلاس ماشین دی جی. دا موږ سره رحمت استاد دی. ها، د دې چې کوم دی دلته دکان دی، خان مارکیټ کې، رحمت نوم دی. خدا به څومره دغه باندې پرېږدو؟ دا به ساتي تقریبا 10.1 کې دی. دا به چې کله ګرم شي نو بیا به دغه کې 10.1 کې دی. دا موږ بندو نه. ها، دا ټول ورځ لګېدلې. صحیح ده، صحیح ده، لږ ګرم یې الریډي. دا بس ګلاس وایر دی، ګلاس وایر باندې به تاسو دا دغه کوي، خو ګلاس ماشین به لږ مضبوط نیسي. لږ دام ورته وایي چې یاره دا کم وایر به استعمالوو، نری به استعمالوو، ډبل به استعمالوو. دا موږ سره نری وایر دی 0.05. دا وایر دی موږ سره، دا کټ کېدو خطره پکې زیاتې د وایر، خو دا پیپر نه وایي. دې کې موږ سره 0.04 هم راځي، خو ډېر نری هغه صحیح نه وي. او دا موږ سره نارمل دی. دا اوس لرې شو جی. ها، دا ګم پیپر دی، دا ور، دا ټول ګم پیپر دی. خود دې سره زوم کار نشته، دا اصل کې مات دی. زمونږ کار د ګلاس سره دی. کله دې صفای لګ ورته خوای جی، د دې صفای نارمل تاسو د سیم کول شي، او تاسو پدی باندې کوم ورته کول شي. ردا د دې سکرین صفای دا تاسو الټه خوښ شي، خو الټه چې کله یک دی نو تاسو بداره بن دغه رنگ ریبن پکی سایډ تک وای. دا اکثر پک کپڑا باندې به صفائی کوي. اصل کې زما دا ګوته ګوري تاسو دی کی چې کوم دا پولې جوړه شوی دا ز خپل اکرام یم. دا زوم د مرګری دکان دی، مل راشه بس ته یو ویډیو کم چینل د پاره. ودا پولې چې کم دی دا زما دلته پګو ته باندې ګم پیپر مې لري کولو نه ځکه. دا موږ سره د دې صفای د شوه اوس ګلاس که ورته ملګ کې خو که ویډیو ملای کړی نه، ویډیو لایک کی، چینل سبسکرایب کی، بیل آیکن پریس کی. ښه، ګلاس پتا سولټه یک دی دلته بوله بف ورکوي. سوری دا چې کم دغی د دې صفائی نارمل تاسو تسیب کوي. صحیح ده جی. او دا سپیشل دی موږ سره پاور دا دی د پاره ډېر ایک نمبر شی دی. دا چرته ملاویږي تاسو کوم ځای نه اغشتې؟ ښه، د دې صفائی تاسو داسې هم کولی شئ. دا ګلاس بیا موږ بل سکرین باندې لګوو، د دې مضبوطوالی هم وي. بس دا امید لرم ویډیو به ستاسو خوښه شوي. تومره به بس وي، او ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، او دا شیر کړئ. زمونږ آنلاین کلاس هم چالو شوی دی، زه به خپله تاسو ته کلاس مې چالو کړی دی، او امید لرم تاسو به خپل خیال ساتئ. الله حافظ.